د پاکستان د سند ایالت د شکارپور سیمه څخه 15 کیلومتر وړاندې د محمود پوار کلی د دوګوتو انسانانو د کلی په نامه یادېږي، ځکه چې په دغه کوچني کلی کې د کابو 1.5 کسانو په لاسونو پخو کې د 5 پر ځای دوه ګوتې وي، ان ځینې کسان یوازې یوه ګوته لري. موږ سل 200 کسه معذور یو، دا له ډېر وخت راهیسې داسې ده. ماشومان هم معذوره دي او لویان هم معذوره دي. په کلي کې معذوریت دی، موږ له مشکل سره مخامخ یو. خلکو ته وایي چې دا شی راکړه یا هغه، ځکه په خپله یې نشو راپورته کولی، بیا راسره هغوی مرسته کوي. د کمو ګوتو لرلو له کبله د دغه کلي د اوسیدونکو د لاسونو ورغوي هم لنډ وي. له دې کبله هغې د ورځني ژوند په کارونو کې له ستونزو سره مخامخ وي. دا درې واړه میلونه دي، زوی مې روغ دی، ګزاره چلوو، ماشومانو ته درس ورکوم. ما تر لسم ټولګي زده کړې کړي دي. کوم ماش چې راکول کېږي پر هغې ګزاره چلوم. د معذورو کسانو په سهمیه کې مې عریضه هم ورکړې، خو کار مې لا نه دی شوی. حکومت هم تر اوسه پورې څه نه دي کړي، نه پوهېږم چې څه وکړو. په دې کلي کې ښځې هم د کمو ګوتو د لرلو له کبله د کور په کارونو کې له ستونزو سره مخامخ وي. د کمو ګوتو لرونکي ماشومان ښوونځي ته نه ځي او وایي چې په قلم لیکل ورته مشکل وي. زه کوم کار نسم کولی، څه نا څه ګزاره کوم. جارو نسم وهلی او نه هم لرګي ماتولی سم. پخلی هم نسم کولی او ډوډۍ هم نسم پخولی. د دې کلي یو سپینګیری کرم الله وایي چې دا د دوی څلورم نسل دی چې له دې مزدورتیا سره مخامخ دی. زموږ مشکل دا دی چې موږ هیڅ وزنی کار نسو کولی. څاروی ته خوراک هم نسو برابرولی، ګړندي هم نسو ګرځېدی، ځکه چې په پښو او لاسو کې مو ګوتې کمې دي. زموږ کلي ته یو پیر راغلی و، هغه ویلی کله چې زه مړ سم نو هره مینداره میرمن که هره دوشنبې په متواتر ډول 15 اونۍ زما مزار ته راسي، نو د راتلونکو ماشومانو به یې 15 ګوتې وي. د محمود پوار کلی اغیزمن شوي کسان وایي چې له یوه نسل څخه بل نسل ته انتقالیدونکي دغې ارثي ناروغۍ څخه نجات موندل ورته سخت شوي دي. د طبي چارو د پوهانو په وینا د دې مهم علت جینیتیکي وي او د ماشومانو د ډي این اې جینونو کې دغه څه شامل وي. په زیاته په سند ایالت کې د دې مهم علت دا دی چې د کورنیو د باندې ډیر کم ودونه کیږي. کله چې په مور او پلار کې دا ناروغي وي، طبعا ماشومانو ته هم انتقالیږي. د دې د بندېدو لاره چاره د دغو خلکو په هوای کېدلی شي. دوهم دا چې د میندوارۍ پر مهال د دې ارزونه کیدای شي چې په راتلونکو کې به په کومو ماشومانو کې دا ستونزه موجوده وي. په پرمختللو هیوادونو کې د الټرا ساوند په معاینه کې معلومیدای شي چې کوم جینونه زیانمن شوي دي او ماشوم اسقاط کیدای شي او کنه. د سن ایالت په کلیوالي سیمو کې د زیاتره کسانو دارومدار په مزدورۍ یا په کرکیله ولاړ وي، خو د دوه ګوتو لرونکي کسان د جسمي معذورۍ له کبله مزدوري هم نشي کولی. ځای خلک له حکومت غواړي چې دوی ته د مزدور کسانو په سهمیه کې د تعلیم او کار کولو فرصتونه برابر شي، څو له غربت نجات ومومي او د خپلو ماشومانو راتلونکي بهتره کړی شي.